نا خاوند دې خزې له یو طلاق ورکی بس نور ته بیغمه شه. درې ماهوارې تیرې شوې، خود به خود ستانه خزه بېله شوه، به خپل کار کوي تو خپل کار کوه، دغه یوه لارې مقرر کړه. ضرورت شو په دې باندې کار کیږي. خدا اوم چې ته به صرف یو طلاق ورکوي، ابا اوم په داسې حال کې ورکوي چې دا زنانه صفائی تکلیفی نه، ابا اوم داسې حالت کې ورکوي چې دا کم صفائی حالت دی چې ته میلاو شوی اوم نه یې، بیا به یو طلاق ورکې او نور به د هغې نه بیا قلار کینی. دا طریقه ده جایز. اوس د دې نه علاوه په نورو طریقو باندې طلاق ورکول دا ناجایز دی. یو سړی لګي ماهواره کې طلاق ورکوي، عبدالله ابن عمر صاحب ماهواره کې خپله بیبي طلاقه کړې ده، نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام ته حضرت عمر واقعه بیان کړه، نبی علیه السلام غصه شو، ورشه زوی ته دې وایي چې واپس خپلې ښځې ته رجوع کا، تا ماهواره کې ولې طلاق ورکړي، دا شریعت خلاف دی، واپس وته رجوع کا. او بیا چې کله پاک شي بیا یې تکلیف راشي، نو په دې آینده پاکی کې به هم طلاق نه ورکې، دی ول سزا او زجر ورکو. دویمه پاکی راشي نو بیا خپل ځان او طلاق وخت د کتوی ښځه کې او که طلاق ورکې. خو ماهواره کې طلاق ورکول ناروا دی. د یو نه زیات طلاق ورکول ام نه دي، نه به ورکې، بس یو باندې کار کیږي. خو که یو سړی ولګیږي په ماهواره کې طلاق ورکړو، دوی ولا ورکړو، درې ولا ورکړو، نو کار یې غلط کړی دی. خو طلاق څنګه دی؟ بالکل جایز واقع دی. کار دی غلط وکړو خو د غلطیا سره سره دا واقع دی. محسوساتو کې د کور یو سړی چاړه راواخلي او بل سړی په دې خېټه کې وایي، نو دا ښه کار کوي که غلط کار کوي؟ په دې هر سړی پوهېږي غلط کار دی وکړو. تو بل انسان مسلمان ولی په چړې باندې وایي؟ خو چې دا تا پې گزار وکړو، اگر چې غلط کار دی کړی خو به ټیک غوسول کوي، ته په بل باندې ډس کوي، نو ښه کار کوي که غلط کار کوي؟ غلط کار کوي. انسان زخمی کول، انسان چکن دی مسلمان قتلول حرام دی، خو که ته پې ډس کې، ته پې د چړې گزار کې، بالکل بدا کار کوي. همدارنګه د طلاقو مسله ده چې خپل اصول دی. خو یو سړی درې طلاق ورکوي، غلط کار دی کړی دی، خو طلاق څنګه دی؟ بالکل واقعي دی. درې طلاق دا بالکل واقعي دی. ځینې کسان مغالطه کې پراته دي، احادیث مبارکو دا تمامې خبرې چیړلې دي. درې مسائل داسې دي چې پای کې بعضې کسان مغالطه کې پرېوتي. سنن ابو داود هغه ذکر کړی دي. یو سړی دی چې کوم دی روکانه ورته وي، د نبی کریم علیه السلام په تربوروالو کې راځي. یو روایت هغې نقل دی چې دو ښځه طلاقه کړې په درې طلاقو، پیغمبر علیه السلام ورته وایي رجوع ته وکا. هغه وایي چې ما درې طلاق ورکړي، وایي رجوع ته وکا. دا یو حدیث دی. نو ځینې کسان دا راولي، ګوره په درې رجوع وکړه. ابو داود دا حدیث نقل کړی، بیا وروسته څه وایي؟ دا غلط دی. دا سنن ابو داود کشتی وایي دا چې کم دی صحیح نه دی، دا غلط دی. دوه ځای چې کم دی دا حدیث غلط شوی دی. یو دا ذکر کوي چې دا طلاق ورکړي چې کم دی روکانه دی، وایي روکانه طلاق نه دی ورکړي، د زوی طلاق ورکړي چې کم دی ابو روکانه، د روکانه پلار نه دی ورکړي، دی زوی طلاق ورکړي دي. دې ځکه روایت کې دا خطای راغلی ده. او دویمه ذکر کوي وایي دا درې طلاق نه دی، دا ټکی د بیتی ټکی دی، بیتی او ته کینایي لفظ وایي. درې طلاق نه دی ورکړي، دی زوی ورکړي چې دین هغه طلاق بیتی و ته ورکړي دي. ابو داود دا حدیث هم ذکر کړی دی. نو اوس ته یو ذکر کې پښتانه تیره تعبیر کوي، وایي نوڼۍ اینې او ټیپر پینې نه. پښتانه داسې وایي که نه؟ وایي نوڼۍ اینې او ټیپر پینې نه. نو دا حدیث خو ګوري چې روکانه طلاق ورکړي چې کوم دی پلار د روکانه طلاق ورکړو، او پیغمبر ورته وایي رجوع کوي، جمع درې ورکړي دي، وایي رجوع ته وکا. ټیک شو. وروسته پسې پخپله همدغه ابو داود نقل کړی، بیا پسې ابو داود څه وایي؟ اوس غوړ کتابونه تل دلته نه شم، غونډ به دلته تکېدم. هغه وایي دا چې کوم دی حدیث په دوه ځای کې خطا شوی دی، راوي خطا شوی دی. یو ټکی دا خطا شوی دی چې دا طلاق پلار ورکړي، پلار یې نه دي ورکړي، دا یې زوی طلاق ورکړي، روکانه ورکړي دي. دویمه خطای کوم ځای کې ده؟ وایي چې درې دي نو درې نه دي،
دا ټکی د بیتی اوټه طلاق ویلې بیتی دا خزه می طلاق کړي په طلاقی بیتی وسره دې ته کی نه ټکی وای چې تو کی نه ټکی استعمال کی نو کستا یو نیت وی یو بای کستا درې نیت وی چې درې بای اوس بیتی ټکی خو استعمال شو دا کی نه شو په خپل بیا سنن ابو داود عمدہ ټکی ذکر کړي پیغمبر علیہ السلام ورته وی چې تا طلاق ورکول او تا وی چې دا خزه په ما طلاق د بیتی وباندې نوستا سمورادو وی جی یو طلاق میں مرادو پیغمبر و توی قسم اخرى اللہ ستا دی پا اللہ قسمی چی ستا یو طلاق مرادو اگوی اللہ دا اللہ پیغمبر پا اللہ می دی قسم بی چی ما ور تبیتی طلاق ور کری دی او یو می مرادو نا پیغمبر و توی بیستا خزد بوی زنو و دی که تو حدیث سنگ دے و دا حدیث بیا محمل سنگ دے نا دری طلاق یو نی خوا دا دری طلاق دری یی دویم چې کم دی حدیث مبارکه نقل کی ابو داود کم خلک چې په خطا کیږي ابو صحبه یو سړی دی د بد عبدالله ابن عباس ابن ډیر تپوسونه کول نو یو تپوس یې تېنه وکړو عبدالله صاحب تاسو ته پته وه چې پیغمبر علیه السلام په وخت کې به درې طلاق یوي ثابېدل هغه ورته وی او ودي کاتو د نبی علیه السلام په وخت کې درې طلاق یو د صدیق په وخت کې درې طلاق یو د عمر صاحب په زمانه ابتدا کې درې طلاق یو بیا عمر صاحب چې کم دی فیصله وکړه چې درې طلاق درې دي ابو داود دا حدیث نقل کو چا خبره وکړه عبدالله ابن عباس صاحب خبره وکړه اوس لږ شانتي موږ مسلمانان یو لږ به خبرې ته سوچ کوو آیا داسې مسلمان به دا ذهن ته پریوځي چې پیغمبر فیصله کړې وي چې درې طلاق یو دي عمر صاحب صدیق صاحب د فیصله کړي چې درې طلاق دی یو وي او بیا د عمر شه په شان سړی د هغه خلاف کوي او بیا په زرګونو صحابه موجود زرګونو فقها موجود او دا غونډ د پیغمبر د فیصلې خلاف فیصله کوي چې نه جی درې طلاق یو نه دی دا ګوره درې دي هسې تاسو به داسې وکړئ چې د پیغمبر یوه فیصله او ته د هغه خلاف فیصله وکړي چې ما ورته یې نشو کولی صحابه داسې فیصله څنګه کوي ښه صحابه داسې فیصله څنګه کوي دا د عقل نه بعیده خبره ده عبدالله ابن عباس ابن تپوسو شو هغه جواب وکړو واپس چې کندې بیا حدیث نقل کوي چې دا کم زیدې مراد څه شی دی سنن ابو داود روایت نقل کوي هغه فرمایي دا مسله د غیر مدخول بها وا یو جواب کوي دا مسله د غیر مدخول بها ده معنا یو سړی صرف واده وکړي لا هغه سره ملو شوی نه دی او دی ورته وایي انت طالقون نو کما زنانه چې داغه واده نه شوی خاون سمیلو شوی نو چې یو ځل د طلاق ورته وي ډایرک د غار څخه ختم شول نکاح ختم شو په یو باندې دا د شریعت مسلمه خبره ده په دې خزه باندې عدت هم نشته په دقه وخت ځان سبل ځکه نکام کولی شي ځکه مخکې خاون سره داغه تعلقات نه دي پاتې شوی نو چې هر کله تا ورته یو طلاق ورکړو دا ښځه بېله شوله اوس چې دویم طلاق ورکړې درېیم ورکې ستا ښځه دننه نو طلاق به څه واقع شي دا د غیر مدخول بها مسله ده او کومه زنانه چې د انسان په واده کې راشي او دی ورسره میلو شو یو طلاق چې دې ورکړو یو طلاق واقع شو خو په هغې ستا عدت دی هغه لا بیا هم ستا په نکاح کې ناسته ده نو که دویم طلاق ورکې درېیم ورکې بالکل به په هغې واقع کیږي دویم طلاق ورکه دریم ورکه نو بالکل دا هغه چې غیر مدخول به هاي نو داسې مسله ده ابو داود دغه نقل کوي بیا دا حدیث هم نقل کوي دویم موږ تاسو ښه سوچو کو دا جواب چا وکړو عبدالله ابن عباس صاحب وکړو نو بیا په خپله همدغه سنن ترمذی هم رالی ابو داود هم رالی د عبدالله ابن عباس صاحب نه تپتویت مسالې تپوس کیږي یو حدیث نقل کوي یو کس رالی تپوس یې تنه وکړه عبدالله صاحب یو سړی ښځې له درې طلاق ورکړي نو دا ښځه د خاوند دپاره جایز ده مجاهد شاګرد دی وی زه ناست یم عبدالله صاحب لږ غلی شو غلی شو نو بیا ورته وی یو انسان بېوقوفه شي په بېوقوفتوب باندې سور شي بېوقوفه کار د خرو وکړي بېوقوفه کار دی وکړو چې درې طلاق دې ورکړه بیا راشي عبدالله زما د پاره د خلاصي سلار شته و استاد پر ایس د خلاصي لار نشته
تا خزه په درې طلاق او طلاقه کړي د ستا دپاره ایس د خلاصي لار نشته دی. اوس هلته جواب عبدالله صاحب وکړو نو عجیبه ده که د پیغمبر علیه السلام فیصلت دا وی چې درې طلاق یو دی، بیا یې دلته د تر بچی حبر الامت عبدالله ابن عباس بیا جواب ولیکئ چې دا درې طلاق درې دي ستا دپاره ایس خلاصي نشته. د پیغمبر د فیصلې خلاف عبدالله صاحب څنګه پته ورکوي؟ حوالہ بالکل د اور کتاب در کو سنن ابو داود کی دا ذکر دی، ترمیزی کی ذکر دی. ایو پتو د عبداللہ صاحب عاصم صاحب د حضرت عمر صاحب بچے دے دے ناس دے عبداللہ ابن زبیر صاحب د مکی مکرمی گورنر دے دا ناس دے یو کسرا لے مسئلے راوڑا یره جی سړی خپل خزه درې طلاق طلاقه کړی دی نو دا خزه به جایز وي؟ ورته ویل لاړ شه هلته مولیان ناست دي. څوک ناست دي؟ عبدالله ابن عمر صاحب ناست دی، عبدالله ابن عباس صاحب ناست دی، لوی عالم چې کم ته حبر الامت وي ټول یې پیژنئ، ابوهره صاحب ناست دی، د پیغمبر د صحابه و ټول قیم مشر هغه ناست دی، عبدالله ابن عمر ابن عاص ناست دی. عبداللہ ابن عمر ابن عاص د امت یو بزرگ صحابی دے، داغه د عبادت او د زہد چه کم دے مثالونه بیانیږي. او دا داسې صحابی دے چې ابو هرره سے فرمای زمانه چې ډیر احادیث چا زده کړی دی نو عبداللہ ابن عمر زده کړی دی، ځکه هغه بلی کلم کولی مالی کل نه کول. دا درې واړه ناستی وی لاړ تپوس ته وکړه چې هغه ورلی چې کم دی نو دا درې واړه تپوس وکړو چې یو سړی ښځه په درې طلاق او طلاقه کې نو څنګه دی؟ او تو درې طلاق دی. عبداللہ ابن عباس سے بم جواب کو، ابو هرره سے بم جواب کو، عبداللہ ابن عمر ابن عاص سے بم جواب کو، دی خوا لے گلے عاصم ابن عمر دے، لے گلے عبداللہ ابن زبیر دے. عجیبہ دا چی دا پیغمبر پا وقت درې طلاق یو بھی دا صحابہ دمنا جاہلانو چی دا خلافتوی ورکولی، دا دمنا جاہلانو چی خلافتوی ورکولی، غلط خبر دا. لہذا دا صحابہ دا پتو دا دا نبی کریم علیہ السلام دا وقت چے کما مسئلہ ذکر کی گی ابراہیم نخعی رحمہ اللہ مصنف ابن شیبہ کے اگر نقل کی فرمائی دا پیغمبر علیہ السلام پا وقت کے چے درے طلاقی ہوئی دا مقصد ندے چے گنی درے طلاقی ورکولا و یوی عصابہ ہو دا مقصد ندے دا نبی علیہ السلام دا وقت صحابہ دا خلق پویو پا دین باندے که کور کی با اختلاف پیدا شنو صرف ایک کی یو طلاق بے ورکو بس یو طلاقو دری نا ورکوال وی دا مقصد دے او روس تا خلق نا پوی دین دوی چی غصشی نو بے دڑا بڑاس او باسی چی کم دینو دری ورکی تاسو دری ورکوی نبی کریم علیہ السلام پا زمانہ کی دا سنو بس یو طلاقو. ابراہیم نخعی رحمہ اللہ مطلب دا روایت دا ذکر کی او سا حضرات ذکر کی دا پا تاکید باندی اغا زمانہ چی کم دے دا خیر و پا خلقو کی شروع نو یو سڑے چی کم دے اغا یو خزی توی تا پا ما تلاقی او دا دویم ٹکے دریم ٹکے دا تاکید ور توی نو چی تاکید ذکر کی بے یو مراد بی حروس تا خلقو کی پسا دورانی شو دروغ شل دوکیش ولی نو عمر سے بید چا دا باطن خبر نیو خاچی سو ٹکی دی ویلی دی اقب واقعی کدا سے وی چی دری طلاق جو دری دی او کدری کرتی ورطا وی نو هم دری دی خاچی دا دا صحابہ و حضرات و پتوان دا سی دا او دا دری و نا آخوا احادیث مبارک محدثین سنگ نقل کئی امام بخاری رحمہ اللہ پا دیکھ باب ذکر کئی کم حضرات چی آگوی ارہ مسئلہ کی جی بخاری کی رہتا ہو خائنو دلتا والی بخاری نمانی امام بخاری جلد ثانی کے باب ذکر کی باب من اجاز طلاق سلاسا چی دری طلاق دا دری وی امام بخاری باب ذکر کی دری طلاق دری وی بیا دری احادیث ذکر کی پدے باب کے یو حدیث ذکر کی ان عویمر العجلانیہ دا تمام صحاح و ستو کے دا ذکر دی او گد حدیث دی مختصر دا دے چی عویمر عجلانی سے خپل خزی سروانش اگر وانی صورت کے بیدوی لعان اوکو لعان خپل اصول دی
د لعان نه پس چې دی فارغ شو بیا د پیغمبر علیه الصلاة والسلام مخکې ناس دی او طلقها ثلاثا خپلې ښځې له درې طلاق په یو ځل ورکړه. نو که دا درې طلاق نه واقع کېده د پیغمبر په مخ کې چې کوم دی عویمر عجلانی ولې ښځې له طلاق درې ورکوي؟ نبی کریم علیه السلام ناس دی. او د دې حدیث راوي ابن شهابی زهری دی، هغه فرمی ان ذلک سنة المتلاعنین، چې کله ښځه او خاوند کور روان او انس کې لعان وکړی شي وایي د متلاعنینو طریقه هم دقه ده چې بیا به د یو بل نه بیلیږي، درې طلاق ورکړه چې بالکل ستاسو منځ کې ارسه ختم شي. اوس نبی کریم علیه الصلاة والسلام ناس د هغه په مخ کې دقه شانتې عمل کیږي، نو بیا ورته پیغمبر علیه السلام ولې نه وایي چې دا درې نه دي، ګوره یو دی. د امام بخاری ذکر کړی دویم حدیث ذکر کوي، یوه زنانه ده چې کوم دی د رفاعی قرزی بی بی ده، خاوند ولا طلاق ورکړي درې، بیا یې د بل خاوند سره نکاح کړې ده، د هغه سره خپه وه، واپس غواړي مخکینی خاوند ته راځم. نبی کریم علیه الصلاة والسلام ته مسله راوړی شو، وایي نه، تا له مخکې خاوند درې طلاق درکړي دي، سوچ یې د دویم خاوند سره میلاوه شوې نه، د اول سره ستا دپاره نکاح دا نجایز ده چې څو د دویم خاوند سره ته میلاوه شوې نه. دریم حدیث امام بخاری ذکر کوي، حضرت عائشه فرمی یو مسله نبی کریم علیه الصلاة والسلام ته راوړی شول، یو سړی د ښځې له طلاق ورکړي دي درې، سړی خپلې ښځې له درې طلاق ورکړي دي، بیا د ښځې بل ځای کې نکاح اوم کړې ده، خو دا غواړي چې د دویم خاوند سره دا مسله ختمه کړم او مخکینی خاوند ته راشم، نو آیا راتلی شي؟ نبی کریم علیه السلام وایي نه، تا د دویم سره چې کوم دی نکاح کړي، سوچ یې د هغه سره میلاوه شوې نه، د مخکینی خاوند سره بالکل ستا نکاح نه کیږي. دی ورته نه ویلي چې درې طلاق یې درکړي دي، خو یو طلاق راځه خیر دی، ورته وی چې دویم خاوند سره ستا نکام شوی ده، خو چې څو د هغه سره میلو شوی نه، د مخینی خاوند سره ستا چې کوم دی نکاح نه صحیح کیږي. امام بخاری د درې احادیث په دې باب کې ذکر کړی دي. سنن نسائی چې کوم دی هغه حدیث نقل کړی، نبی کریم علیه الصلاة والسلام تشریف فرما دی، نو چا چې کوم دی مسله راوړه، مسله چا راوړه چې کوم دی چې یو سړی خپلې ښځې له درې طلاق ورکړو، اوس دا درې طلاق څنګه دي؟ نو پیغمبر علیه الصلاة والسلام فقام غضبانا، سنن نسائی کې روایت دی، فقام غضبانا، نبی کریم علیه السلام ادرید او غصه شو، و ایلعب بکتاب الله، تاسو د الله د کتاب پسې ټوقی کوئ، د الله پیغمبر موجود دی، درې طلاق ورکړي دي، نبی کریم علیه السلام ته مسله راوړې شوه، نبی علیه السلام ادرید او غصه شو، ویدا الله کتاب پسې تاسو ټوقی کوي، پیغمبر موجود دی او تاسو ټوقی، درې طلاق ته څنګه ورکې؟ که بل فرض دا درې یو طلاق وې، نو غصه کېده نبی علیه السلام، ولې خواسیم یو طلاق؟ یو خو جایزو، یو خو جایزو. نبی کریم علیه السلام ادرید او غضبناک، ویدا الله د کتاب پسې تاسو ټوقی کوي چې کوم دی درې طلاق ورکوي؟ د سنن نسائی روایت دی. ابو داود په دې مسله کې دوه باب ذکر کوي، یو باب ذکر کوي وایي د اسلام نه وړاندې دا طریقه وه چې یو سړی به لګېدو خپلې ښځې له به یو طلاق ورکو، بل بیا هم ورکو، دوه بیا هم ورکول، څلور بیا هم ورکول، پنځه بیا هم ورکول، خو که خوښه ده بل نه ورکوم، واپس ځان سره ایسارومه، یو طلاق هم ورکوي، دوه هم ورکوي، پنځه هم ورکوي، بس دا دغه خوښه ده. دا د جهالت طریقه وه. نو دی باب ذکر کوي چې کوم دی، باب نسخ المراجعه، وی ګور اسلام کې دا مسله نشته، اسلام کې دا مسله ده چې یو طلاق دی ورکو رجوع کولای شي، دویم دی ورکو رجوع کولای شي، خو که دریم دی ورکو باس رجوع ختم شولا. باب نسخ المراجعه، درې طلاق دی ورکړه ګور بیا واپس رجوع نشي کولای، دا خو د جهالت طریقه و چې کوم دی اسلام دا منسوخ کړی ده، اسلام دا منسوخ کړی ده چې د دریو طلاقو نه بیا واپس ته رجوع کې، یو دوا داغی نفس رجوع کولی شي. باب نسخ المراجعه ابو داود په دې باب ذکر کړی دی. بیا سو پانی رستو چې کنده بل باب بیا ذکر کړي، بقیه نسخ المراجعه،
دا د سودنی ابو داود روایت دی. بهر کې په عرض مدا کو بیا اخوا د فقهاو اقوال چې وګوري، د علماو اقوال وګوري، حافظ ابن حجر فتح الباری کې د بخاری په شرح کې ذکر کړي، ذهب جماهیر العلماء د صحابو د تابعینو د جمهور علماو عمدق مسلک دی چې درې طلاق درې وی